بسم الله الرحمن الرحیم. په 13 ویډیو کې مو درس رسیدل او د اشاریه عددونو څلورګونه عملیات چې هغه په هغه کې مجمع د اشاریه عددونو جمع د تفریق او ضرب او تقسیم ویلو. د تقسیم ځینې خاص حالتونه دي چې هغه بنن ان شاء الله ویو چې هغه نه یو د هغه له جملې څخه یو د تقریبي خارجي قسمت او متولی عددونه کچرته په خارجي قسمت کې مونږ سره راشي. نو یو تقریبي خارجي قسمت چې عنوان متر لیکل دي. نو تقریبي خارجي قسمت څنګه چې نوم نه معلومیږي چې عبارت له هغه تقسیم څخه دی چرته یو مقسوم په مقسوم علیه وي شو او په خارجي قسمت کې موږ سره د اشاری نورست د سي عددونه راځي چې تکراریږي نه خو عددونه دوام لري هم د سي یو عدد بل تکرار نه کوي او راځي نور عددونه راځي او ختميږي نه او مکمل ډول اخر کې نه وشل کې نو د سي حالت موږ تقریبي خارجي قسمت موږ په مکمل ډول عدد دانوي چې موږ مثلا کزه اوس لیکم چې شل تقسیم 15 نو کزه اصول کوم شل تقسیم 15 نو سلور 15 کې ما سره کیږي شل چې دا تفریق کو ختميږي ما سره راځي صفر باقی. نو مونږ یو چې شل تقسیم 15 مساوي دی د سلور سره مونږ دا اوس تقریبي نه وو خو کچرته مثلا کچرته شل په 15 مکمل نه تقسیمېدل مثلا شل تقسیم 15 او دا مکمل نه تقسیمېدل به مونږ نه لیکل چې دا ډایرکټ مساوي سلور مونږ تقریبا مساوي سلور هندغه علامه چې د مساوي او د پاسه په دغه دا د تقریبي یعنی تقریبا مساوي ده سلور سره. نو دا د تقریبي خارجي قسمت یو ساده مثال کچرته نه مثال او کچرته اوس صحیح مثال تقریبي خارجي قسمت لیکو چې پرشته هم دغه خارجي قسمت تقریبي راځي نو هغه بوس دلته ولیکو حل به کو کچرته مونږ ولیکو چې 9800 او شپږ دیرش تقسیم کو په نهاویا باندې نو اوس کچرته مونږ دا حلو نو اوس مونږ لیکو چې دوه د دې ځن څخه مقسوم علیه کې دوه د نو نهاویا د وطن وي دي نو یو په نهاویا کې نهاویا اته منفي نه کیږي نو یو قرض ورکاتل اس بشي منفي نه نو د مال ما سره نه کیږي دلته ما سره اته پاتې اته منفي و یو اوس کو زمونږ درې یو سل درې نوي نیو سل درې نوي کچرته اوس مونږه نیو سل درې نوي دوه نسو صحیح راځي دوه په نه هو کې ما سره راځي اتلس اتل کو یو حاصل دوه په کې سوار لس او یو 15 دا اوس نو دلته درې دلته ورته یو چې قرض ورکاته نو د دریو څخه ختم نه منفي کیږي نو دا درې دلته چې یو قرض ورک 14 بشي منفي 15 نو 14 منفي 15 14 منفي 15 راځي ما سره دلته ما سره تیار ته پاتې شو ځکه نه هو یو قرض ورکړو چې اته د 8 منفي 15 درې یو نه چې یو لار شي ختم. اوس کو زه مونږه شپږ کچرته اوس مونږ ورکو ضرب په سلورو کې سلور په نه هو کې ما سره کیږي شپږ لیکم درې حاصل و سلور په کې اتیش او درې یو دیرش دا اوس بیا مونږه تفریق ودلته شپږ منفي شپږ صفر 15 منفي یو سلور 3 منفي 3 ختم. نو اوس ګورو مونږه چې د دونو د کومه د دونو چې مونږ سره کوزیدل لپاره ختم شو. نو اوس مونږه راځو دو اشاریه دلته دو اشاریه او دلته دو مونږه صفر چې صفر هم کې واسطه اوس مونږه کچرته د تزار ورکو 15 کې 15 په نه هو کې 15 سلويخت سلور حاصل لیکو 15 په کې 15 سلويخت 15 په کې 15 درش او سلور 15 او سلور نه درش خا اوس دا صفر د صفر نه 15 نه تفریقيږي او قرض ورکو دته دینه قرض دته نو دا بشي لس منفي 15 دا ما سره لس خو یو قرض ورکو نه پات شو نه منفي نه ختم سلور د قرض ورکړو درې پات شو 3 منفي 3 ختم. نو ما سره تپاد سره بیا 15 نو کچرته ز بیا د صفر ورکم مثلا دا د دلته لیکم دا ولک دی خو لیکم چې عمل اجرا کو دا دوه ختم شو 15 پاتې یو صفر چې ورکوم 50 بیا په نه هویا نه تقسیمېږي خو چې کله بل صفر ورکوم به یو صفر دلته هم خېجومه په خارجي قسمت کلم چې لاندې اشاری نو ورسته دلته د دونه صفر یو صفر دو پروانه کې خو چې بل صفر دم بیا یو صفر ورکو نو اوس کچرته ز بیا دلته شپږو کې دا ضرب کوم نو بیا صحیح راځي نو شپږ په ښه دلته غزه چرته دا ضرب کوم په شپږو کې شپږ په نه هو کې ما سره راځي سلور 50 ځکه کوم سلور 15 حاصل شپږ په کې شپږ و نه سلوي شپږ و 2 سلوي 15
ما سره کېږي 2.15 دا ما سره راځي دا بر سره لس چې ځکه صفر دی قرض ورکوم لس راځي ما سره کچر د لس نه سلور منفي شپږ دا نه د نه منفي 2 او دا ختميږي شپږ نو کچر ته بیا د دا تقسیم صفر ورکوم 2 سره کېږي عدد راځي دا هم د جریان لري امکان دی ولر ختم شي او امکان دی ولر چې ختم نشي نو زه په تقریبي ډول لیکم کچر ته 9800 او شپږ د تقسیم کومګه په نه یا باندې دا تقریبا راځي 1.23 او شپږ نو دا د تقریبي خارجي قسمت مثال چې په خارجي قسمت کې عدد تقریبي مونږ لیکو په مکمل ډول نه تقسیم شوی دا یعنی پرشته هم د عدد نه دي سر نور نن دي خو مونږ نور نظر کینو دا تقریبا مونږ د خارجي قسمت نسو نو دا د تقریبي خارجي قسمت مثال اوس راځو د کچرته په خارجي قسمت کې متوالي عدد نه وي اوس راځو دغه ته کچرته مونږ سره په خارجي قسمت کې عدد متوالي راشي یعنی کچرته مونږ سره په خارجي قسمت کې دا عددونه راځي چې هغه تکراریږي مونږ سره مثلا یو عدد ما سره راځي هغه نورسته خارجي قسمت کې تکراریږي مثلا دغه زلته خارجي قسمت مثلا 1.3 سلور 15 او دا 15 نور متوالي راځي دغه علامه چې دا کچرته د عدد د پاسه دغه مثلا 15 د عدد راغی چې دا علامه پر راغله یعنی دا متوالي دي یعنی دینه بعد دغه عدد تکراریږي ګوره مثلا د عدد د څه دی 1.3 سلور 15 هم د سی په ورزه څومره 15 دا څومره چې لیکو دا هم د وخت ځای دا هم زید عمر نسی نو دی لپاره چې دا په لنډ ډول لیکو نو دی د صرف یو دومره خط کش کو چې زمونږ لیکو 1.3 سلور 15 متولی صرف 15 کچرته دا خط به د سلور د پاسم شي یعنی سلور او 15 دواړه تکراریږي داغه د څه دی به چې 1.3 سلور 15 او سلور 15 هم د څه ورځ په نو دا به د څه دی او کچرته دا دریم د خط لاندې راشي د عمومي خط لاندې مثلا د څه دغه کچه نو به دا د څه راځي چې 1.3 سلور 15 موږ د دوړو حالات تقسیم یو مثال کار کو کچرته موږ سره یو د تکرار راځي مثلا دلته چې 15 د کچرته موږ سره 100 د په تکرار راځي نو ول لزو کچرته موږ سره یو د تکرار راځي نو لیکو مثال نو مثال لیکو چې سلور شپېته زره یو سلو نهیش تقسیم 900 نو کچرته اوس دا مونږ تقسیمو ښه نو کچرته اوس مونږ دا تقسیمو کچرته مونږ په مخارجي قسمت کې ونیسو ونو صحیح برابر ور سره و په صفر کې صفر و په صفر کې صفر و په نهو کې درش پېته او دا تفریقو 2 منفي صفر 2 یو منفي صفر یو سلور منفي 3 یو سر شپږ منفي شپږ ختم نو کچرته اوس مونږ اوس نمبر دغه نه عدد دی نه اوس مونږ کوزو نو کچر چې کله مونږ نه کوس ک نو اوس راځو دا مونږ ضربو په یو کې ځکه یو په 900 کې 900 نو یو لس کچرته 2 ور کاتل سو راځي دلته یو لس نه هیڅ دی نو ډیریږي یو په 900 کې مونږ سره 900 9 منفي صفر 9 2 منفي صفر 2 دا یو دی خو یو قرض ورکم دغه یو لس راځي په حساب نو ما سره راځي دا 2 نو ما سره عدد لاندې سو پس 200 نه هیڅ ما سره پاتې 200 او نه هیڅ 200 نه هیڅ پاتې نو ګورو چې 200 نه هیڅ اوس ما سره نه تقسیمیږي په 900 باندې نو زه مجبور دلته اشاریه ورکم دلته یو صفر ورکم ما سره شو 2290 الته 900 کچر د زده په 2 کې ضرب ورکم دا ما سره کې 300 900 د ضرب 2 300 نو صفر منفي صفر صفر 9 منفي صفر 9 2 منفي 8 نکیږي او قرض کو 12 منفي 8 سلور یو منفي یو ختم سلور سوا او 90 نو زد لیکم سلور سوا او 90 اوس ورکوم زه بل صفر چې بل صفر ورکو سلیکو په 15 کې 15 په صفر کې صفر 15 په صفر کې صفر 15 په 9 کې 15 سلويخت اوس تفریق عملی اجرا کو صفر منفي صفر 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 سلور دا هم ختم نو اوس ما سره سلور سوا ځکه اوس چرته دلته ورکم کچته وزل تور کوم یو بل صفر سلور سوا سلور زره شو ما سره او زه دلته اوس ورکم دا زر کوم په سلور سوا په سلور کې سلور په صفر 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 او سلور په نه هو کې
شپږ دیرش نو ما سره راځي صفر بیا هم صفر او دا اوس ما سره دی صفر خو چې یو قرض ورکوم لس بشي لس منفي شپږ لس منفي شپږ څلور او درې منفي درې ختم نو څلور سوه بیا راغی مثلا که زه بیا صفر ورکوم دلته بیا لیکم څلور دلته بیا ما سره درې زره او شپږ سوه بیا به ما سره صفر صفر دا څلور او بیا دا ختمېږي بیا زه بیا دلته صفر ورکوم بیا څلور زره کېږي هلته زه بیا لیکم څلور خارجي قسمت کې بیا چې ضربم بیا درې زره شپږ سوه نو دا عملیان جریان لري ان تر دې پورې چې مونږ سر ته رسو نو دې لپاره چې دا مونږ په لنډ ډول خو څه به اوس دلته لیکو چې همداسې څلور دې لپاره چې ډېر څلور صرف نظر وکړو لیکو چې یو او یا اشاریه دوه پنځه څلور دا څلور د پاسه خط ورکړو چې صرف څلور متوالي دی خط ډېر نه اوږد که دلته راشي دا پنځم بیا ورسره متوالي خو نه دلته څلور متوالي دی نو موږ لیکو که چېرته څلور شپېته زره یو سل و نهه تقسیم کو په 900 نو دا ما سره راځي دا هم په تقریبي ډول یو مونږه په تقریبي ډول دومره راځي ځکه چې عملیات مونږ سره د اخره کې مونږ سره عادت متولی شو مونږ سره راځي یو او یا اشاریه دوه پنځه څلور خو څلور متولی نو اوس راځو که چېرته مونږ سره څو عددونه متولی راشي دلته سره څلور راغی که چېرته اوس دوه عددونه یا درې عددونه متولی راشي اوس یو مثال د هغې لپاره هلو اوس راځو مثال هلو که چېرته مونږ سره د یو په ځای څو عدد متولی یعنې تکراري راشي نو لیکو مونږه 200 او 3 200 او 3 تقسیم 99 ها نو که په دوه کې ضرب کو 2 په 9 کې اتلس اتلې کو یو حاصل 2 په 9 کې اتلس او یو 19 تفریقه وی که چېرته موږ سره دا درې د یو قرض ورکړو 14 بشي 14 منفي 15 14 منفي 8 15 که دلته دوه دی دلته قرض ورکړو 12 بشي 12 منفي 9 3 دلته یو دی ختمیږي 15 ما سره باقي پاتې شو اوس مونږ ورکو دلته اشاریه ځکه 15 په 9 نه تقسیم اشاریه ورکو دلته ورکو مونږه اوس صفر 300 او 50 اوس مونږ لیکو دلته 3 کې چې 3 په 9 کې ویش ولیکم 2 حاصل 3 په 9 کې ویش او 2 9 اوس دا تفریقوم کچرته صفر نه بونه زینو قرض ورکو لس نو 3 سوار منفي 9 15 دا وشي ما سره ختم 350 ما سره باقي راغی 350 زه بیا ورکوم دلته صفر نو اوس زه دې ځل نه سم په 15 کې ها 15 په 9 کې 15 صالح 15 لیکم څلور اصل 15 په 9 کې 15 صالح او څلور 9 صالحت ها دلته به سره پاتې کېږي لس منفي 15 دا مثلا 2 پاتې شوی 2 ته قرض کو 12 منفي 3 12 منفي 9 3 دا ما سره بیا ختمي ما سره بیا 15 شاغه د په ډول تکرار راځي نو کله زړه د 15 شو ته بیا یو صفر ورکم 15 بیا صفر ورکم زی بیا لیکم په دریو کې بیا ما سره راځي دا 200 او 90 بیا ما سره پاتې کېږي 350 ما سره بیا پاتې کېږي نو بیا چې د صفر ورکوم بیا دلته 15 کې نسم بیا ما سره راځي 495 بیا ما سره پاتې کېږي 15 درشه بیا صفر ورکوم بیا هم د تکراریږي نو موږ سره راځي دا 15 درشه تکراریږي مخکې و د تکرار اوس دوه د تکراریږي نو زه لیکم چې 200 او 3 درشه کچرته زه تقسیم کوم په 99 باندې ما سره تقریبا راځي 2.35 خدا دواړه متوالي 2.35 دواړه متوالي کچرته زه دا یو نسم یو متوالي او کچرته دا خط وګد نسم دواړه متوالي راځي ما سره دا کچرته متوالي د متوالي تقسیم کچرته په متوالي تقسیم کوم سره په خارجي قسمت کې یو د درته ته بیل مثال کچرته یو یا دوه یا سواد د لغیر لپاره بیل مثال کو نو روان درس به ان شاء الله د عام کسرونو تبديل په اشار کسر او د اشار کسر تبديل په عام کسر